بسم الله الرحمن الرحیم لول د وزیر اعلی صاحب محمود خان د سپیچ جوړی چې د ثناء الله صاحب په حواله او د نجم الدین خان صاحب په حواله باندې سوای نو بیا غین روسته بس تاسو سره یو من خبر کوم دلدا په اپر دیر کې زموږ یو محترم د دپټی پر پټ صدر نام لږ شه دی پیژنې ما یو تقریر اورلو ما دا وای په تقریر کې اخواته یو اجازه ان پی کې نه ولا هغه د نیمه شپې ما به سره هغه ماته قران ته وګورم ځان خبرې کولې هغه وای وای کو دې مې چې منیسټر زما دې ان پی ایل دا فوند ور نه کړو نو دې به زه په کور کې بند کړم زه په پیر کې راغلم ما دلته راوځم کور به ما دې لري خراب کم دا کبرات سره تعلق ساتي د تل پاترک سره تعلق ساتي اغم زما خلک دي زم داګه وزیر اعلی ما هغه روپي بس ډایرک پاغو باندې لا کوم پاخل کوم بیا دل ته نور دي همیشه کګه ټوپه پر سر کړي اوس پکا رچ نه گئی دي عمره خبره د وزیر اعلی صاحب وزیر اعلی صاحب وای غنه چې نجم الدین خان صاحب یادې هغه صوبای صدر دی د پاکستان پیپلس پارټۍ غنه کتا نجم الدین خان صاحب په خپل سپیچ کې خبره کړې ده چې کتا ثناء الله صاحب لپن ورنکو نو تا بزو په کور کې نظر بند کمو ګیراو به کمستا نو پاغي باندې محمود خان صاحب په خپل سپیچ کې تاسو اوریدل کنه چې زه خو په سرکاري کور کې ناستې ما او دارې دیر تر اغلې ما کته په ما بشراج تلې شي نو زه په لال قلعه کې موجود یم دا غینه روستا بیا ویلی دی گنی چې زه خپل ته سرکاري کور کې من خدای دې مټه ته یوزل راول نو به وګورو بار کې دا سیاسي خبرې اترې دي خلک دې کوي خو د دې د لال قلعه د کوز دیر میدان د جلسې نو روستا ثناء الله صاحب ښکارا شوی دی د مدین د جلسې په سټیج باندې یا په جلسه کې یا د جلسې په سټیج باندې هغه ابهام جوړ کړی دی هغه خلک په شک کې پراته دي چې څه مسله ده چې ثناء الله صاحب د مدین په جلسه کې د پاکستان تحریک انصاف په جلسه کې ولې ښکاره شو نو دغه سوال خلک چوتی او پښت شک په بنیاد دغه خبره ته ګوري نو زما خو خپل خیال ده دی چې دا چونکی سیاسي خلک دی او محمود خان صاحب په خپل سپیچ کې دا خبره هم واضحه کړې ده چې زمانه دی ستا ایم پی یو روپۍ پڼوالی نو ته به ما ویني نو د پڼ د بندېدو غږ یې به کلی بیا وزیر اعلی صاحب په خپل سپیچ کې دې خبرې په خلیم کړی دی چې ما ته ثناء الله دا خبره کړې ده چې نجم الدین خان صاحب د ځان نه لګیا دی د ځان نه خبرې کوي لہذا زه په دغه خبرو اترو کې زما سره څه تعلق نشته دی نو بار کې دا خو ته په سټیج باندې دا خبره وزیر اعلی صاحب کړې ده خو په دې وخت کې د دیر د پاکستان پیپل پارټۍ خلک دا په شکوکو او په یعنی صورتحال داسې ده چې په شک کې پراته دي یو ابهام دی په فکر کې خلک په تشویش کې خلک پراته دي دا تشویش خبره نه ده دا تشویش خبره ځکه نه ده چې مظفر صاحب ډیر لوی سړی و دا هغه تربیت او اسلامي جمعیت طلبه بیا چې کوم دی بلدیات او دا غي نورسته منبري بیا چې کوم دی ډیر لوی قلندان لړ په پاکستان پیپل پارټۍ کې هغه د شمولیت اختیار کو نظریاتي ورکرو سشو نظریه دغه ختم شو اسې بس خبرې دي دا چې نظریه ده ای څه قسم نظریه مزریه نشته په دې وخت کې ثناء الله صاحب د کوم ځای نه راغلو دې تم قتل پکار دي دې تم قتل پکار دي چې دا د کوم ځای نه دلته راغلو زه په ثناء الله صاحب باندې په محترم مظفر صاحب سے باندې ټکونه نه کوم خو چې کوم حقیقت ده د حقیقت په بنیاد باندې ستاسو سره خبره کوم چې دا ټریک ریکارډ ده نو دا ٹریک ریکارڈ په بنیاد باندې زه تاسو خبره کوم چې مظفر سید صاحب سیب لاړو پیپلس پارټۍ ته ثناء الله صاحب راغې پیپل پارټۍ ته دا د کوم زګون راغلی و اوس کته څوک دا په ذهنونو کې خبره کیږي چې یاره ثناء الله صاحب له دوه ځلې چې پیپلس پارټۍ ایم پی اے کو نو درې ځل خو مظفر سید هم ایم پی اے شو نو شوې دا خلک بس دغسې ځینې خلک چې کوم دی هغه ځان ته ګوري هغه خپلې نپې نقصان ته ګوري هغه
په سبا باندې نظر ساتي، نظریه باندې بالکل نظر نه ساتي. او نن سبا خدا پلټې نه خلک دسې بدلی لکه څنګه چې سړی کپڑے بدلی. نو لہذا د فکر خبره پدې کې نشته، کېدای شي کېدای شي چې ثناء الله صاحب په حواله باندې دا خبر بی بنیادی غلطی وغه په پیپل پارٹی کې قائم او دایمي او پکې ولاړی. خو بار کې دا سیاسی خلک دي، دا سیاسی خلک چې کوم دي نندل ته سوال ته تاسو ګورئ کنه په دې تحریک انصاف کې چې دا څونه خلک موجود دي په دې وفاق کې په دې صوبه کې دا کوم زګون راغلي، دا هم د قشان خلک دي. نو د تشویش کې تاسو مو سيګي دا خلک دي، دا زی او راضی کېدای شي ثناء الله صاحب خو بار کې ثناء الله صاحب خو یو لنجه جوړه کړې ده کنه، یا شمولیت وکا یا وضاحت وکا. نو نه شمولیت کې نه وضاحت کې د دې وخت پورې تا خلک په فکر کې او په تشویش کې اخته کړی دی. تاسو به ټینشن مالی بار کې چې د سو پورې ثناء الله په خپله نه راغلی ثناء الله صاحب، نو د دې وضاحت کېدای نه شي. نو انشاءالله تعالی چې څه نور څه وو نو هغه به هم زه ستاسو شریکوم. چینل لایک کوئ، سبسکرایب یې کوئ او د بل آیکن بټن ځکه ووهئ چې نور داسې معلوماتي پروګرامونه په در رسېدو کې کامیاب شم. یو جهان مننه، ډېره شکریہ.